ملګرو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات. نن را سره صاحب مانیروال صاحب موجود دی چې د هغې ثوابین راغلی دی زموږ بونیر باجکټې کلي ته. نو مطلب زموږ هم دا دی چې ډېرې خبرې ونه کړو او چې څومره خواږه شعرونه دي چې هغه دې تاسو ته ریکارډ کړو. صاحب صاحبو نو زموږ د مینوالو ته ښه ډېر خواږه شعرونه. ډېره زیاته مننه ستاسو، ستا د ملګرو په خصوصي توګه باندې ستا د وروڼو خو بیا په زیاته باندې هم د دغې باجکټې د خلکو چې ډېر سپین سپېڅلي خلک دي. شعر زمونږ په میراث رسېدلی شعرونه به موږ وایو او بیا هغې ټولو ملګرو ته مینوالو ته سلام چې کوم ستا د پاڼې نه زمونږ دغه غږ اوري دغه شعرونه چې په ځان کانې کومه ښې کومه، په ځان کانې کومه ښې کومه، او جي نشې کومه ښې کومه، تا ته دعا کوم ښه ډېره دعا، ځان ته خیرې کومه ښې کومه، نن خو دې غر ته خیجم دې له خیجم یو څو ټپې کومه ښې کومه، نن خو دې غر ته خیجم دې له خیجم یو څو ټپې کومه ښې کومه، منم ښه شعر لیکي تسکین یې لیکي زه یې پیښې کومه ښې کومه، هلته شراب وڅکمه سم وڅکمه دې خوا توبې کومه ښې کومه، صاحبه ستا دپاره ستا په خوښه تورې جامې کومه ښې کومه. ډېر ښه. نور هم یاره صاحب صاحب نورو درته نه وي. مولا والا د مولا چې په منبر خبرې وکړي اوري ټولې د شر خبرې وکړي، د مولا چې په منبر خبرې وکړي اوري ټولې د شر خبرې وکړي، بنیادي خطبه چې کوم ځای کې په کار وه ګوره هلته یې سر خبرې وکړي، بنیادي خطبه چې کوم ځای کې په کار وه ګوره هلته یې سر خبرې وکړي، ته ما ولوله په خپله داسې نیمه تا ته چا زما په سر خبرې وکړي، ته ما ولوله په خپله داسې نیمه تا ته چا زما په سر خبرې وکړي، دا دننه خلک چا په مونږ خبر کو یاره ما تا خو بخر خبرې وکړي، دا دننه خلک چا په مونږ خبر کو یاره ما تا خو بخر خبرې وکړي، دا صاحب دی چې د اوس هم احترام کوي ورته ستاسو ټول ټبر خبرې وکړي. او هغه بل غزل هم وایه یاره هغه لاک روپۍ در کومه، زه نه منم د یو مولا تعویز، زه نه منم د یو مولا تعویز، پاتې شوې ته نو زه مړه ستا تعویز، چې سار پاسم جولی پیسې موممه ځکه نه وکراله دا تعویز، چې سار پاسم جولی پیسې موممه ځکه نه وکراله دا تعویز، په خپله ژوند دې په چپره کې تیر کو او ماله دې راکه د باچا تعویز، په خپله ژوند دې په چپره کې تیر کو ماله دې راکه د باچا تعویز، لکونه واله خو دا یو کار وکړه چې مې جنت ته بوځي ستا تعویز، لکونه واله خو دا یو کار وکړه چې مې جنت ته بوځي ستا تعویز، ښکلي به ټول زما په خپو کې ناست وي، ښکلي به ټول زما په خپو کې ناست وي، صاحبه دومره ناروا تعویز. ډېره مننه. ډېره زیاته مننه یاره یو